چې د سولې بند دروازې بخلاصو د سولې په برخه کې د امریکا د متحده ایالاتو کوښښونه زموږ د سولې د برنامې یوه برخه ده چې مالکیت د افغانستان د اسلامي جمهوریت تر چتر لاندې دی. موږ سوله ژر غواړو، په سرعت غواړو، خو په تدبیر غواړو. تدبیر ځکه مهم دی چې بیا پخواني تیروتنې تکرار نشي. هغه اشتباه چې د شهید داود خان په وخت کې وشوه دا وه چې د سیمې له سیاست څخه حکومت خبر نه و او د همدې بېخبري په نتیجه کې د ثور د اوومې فاجعه رامنځته شوه. دا اشتباه باید بیا تکرار نشي. هموطنان عزیز، ما به خاطر به تدبیر تأکید میکنیم که از تجربه زمان دکتر نجیب الله آگاهی کامل داریم. ما همه میدانیم که با او چگونه فریب داده شد. ملل متحد به وی تأمین صلح داده بود، اما متاسفانه به فاجعه انجامید. من به حیث یک مسئول و رهبر منتخب 35 میلیون افغان از نقش فعلی منطقه و جهان آگاهی دارم و این را نیز میدانم که خطرها و تهدیدات احتمالی بعد از موافقه صلح کدام هستند. هر افغان صلح میخواهد. بر اساس همین خواست مردم من از روز اول حکومت خود تا امروز برای برآورده شدن این خواست مقدس ملت کار کردم. نباید فراموش کنیم که قربانیان جنگ افغان ها هستند. بنان ابتکار صلح نیز باید به دست افغان ها باشد. روان جګړه کې افغانان هم په هوایي بریدونو کې وژل کېږي او هم په ځمکني جنګونو کې. هیڅ افغان ته د منلو نه ده چې د سنګین په څېر دردونکې پیښې بیا بیا تکرار شي. هیڅ افغان ته د منلو نه ده چې ځوانان د جنگ خوراک شي او یا پردیو هیوادونو کې سرګردانه او بې سرنوشته پراته وي. هیڅ افغان ته د منلو نه ده چې د هیواد له نوم سره جنگ، فقر او بدبختی یاده شي. او هیڅ افغان ته د منلو نه ده چې بهرني ځواکونه د اوږدمهال لپاره په هیواد کې میشت وي. هیچ افغان نمیخواهد در شفاخانه، در مکتب، در مسجد و پارک با انتحاری روبرو شود. موږ کلکه اراده لرو چې د سولې په ټینګېدو سره به د تاریخ دا تور فصل چې 40 کلن جنگ دی بدلوو او د پخلاینې، آبادۍ، ترقي او په خپلو پښو ولاړ افغانستان نوی فصل به پرانیزو. خویندو او ورونو، موږ د ځینې هیوادونو د انزوا او د ځینې هیوادونو د مرستو جلبولو طرحه د تیر کال په عمل کې د امریکا دولت ته وړاندې کړه. د دغې طرحې مثبت نتایج موږ نن هره ورځ ګورو. د توریزم د حامیانو له منزوي کېدو څخه تر اوربنده او بیا ملت ته د سولې د پلان د وړاندې کولو پورې دا ټول هغه ابتکارات او اقدامات دي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت لخوا ترسره شوي دي چې د افغانستان د 40 کلن بحران د ختمولو په لار کې سابقه نه لري. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو حضور د یوې دوه اړخیزې او نړیوالې پرېکړې په اساس دی. هیڅ افغان نه غواړي چې د دوی په خاوره کې بهرني ځواکونه د اوږدې مودې لپاره پاتې شي. خو اوسنی حضور د یو ضرورت په اساس دی او په دې ضرورت همیشه غور شوی او کیږي چې د بهرنیو ځواکونو شمیر باید څومره وي او موږ هڅه کوو چې دغه شمیر د یو منظم پلان په اساس 0 ته راټیټ شي. د پایدار سولې د رامنځته کولو لپاره موږ واضح پلان او تګلاره لرو. تعهد ما این است که صلح را تأمین میکنیم و جلو هر نوع فاجعه احتمالی و انپاشی را میگیریم. اما ارزش‌هایی وجود دارد که غیر قابل بحث است. مثلا وحدت ملی، حاکمیت ملی، تمامیت ارضی، دولت مرکزی قوی و کارا و حقوق اساسی اتباع کشور. اساسی ترین اصل برای ما اصل غیر قابل انکار و غیر قابل سازش
منافع ملی کشور عزیز ما افغانستان است و روابط ما با تمام شرکای بین‌المللی و منطقوی استوار بر همین اصل است. ما باورمند هستیم که با تطبیق شدن پروسه صلح نقش نیروهای قهرمان امنیتی و دفاعی افغانستان در پاسداری از صلح و امنیت بوده و بیشتر خواهد شد. نیروهای دلیر امنیتی و دفاعی ما برای کمک رسانی با آسیب دیدگان حوادث طبیعی بیشتر توجه خواهند کرد. تعهد ما به صلح یک تعهد بی‌ریا و سچ است. همان گونه که تلاش‌های ما به هدف تأمین صلح جریان دارد، برنامه‌های انکشافی ما نیز طور تدوین یافته است که در وسط مدت انشالله بر رفاه، آبادی و ترقی کشور خواهد انجامید. تنها دولت قوی و کارا متضمن واقعی عزت هر افغان است و ملت عظیم افغانستان روی این اصل اجماع مستحکم دارند. وارم په وضاحت سره ووایم ځکه د طالبانو لخوا روانه جګړه نه وای، د میلیونونو افغانانو ژوند به هوسا وای او موږ به خپلې ملي انکشافي پروژې تطبیق کړی وای. نو طالبان دوه انتخاب لري، یا به د افغانستان عظیم ملت سره په یو غږ یو ځای کیږي او یا به د پردیو د اهدافو د تطبیق وسیله ګرځي. د طالبانو لخوا تاوتریخوالی او د جنگ دوام د قوي دولت د جوړېدو مخه نیسي او دا د افغانستان د بهرنیو دښمنانو غوښتنه هم ده. زه په طالبانو غږ کوم چې د پردیو له شومو پلانونو راووځي، خپله افغاني اراده تمثیل کړي او د افغانانو غوښتنو ته لبیک ووایي او دولت سره جدي مذاکرات پیل کړي. یشسن افغانستان، زنده باد افغانستان، ژوندی دې وي افغانستان.